السلام علیکم، څنګه چلې ټیک ټاک؟ دا زموږ یو مختصر غونډه پروګرام دی. دا زموږ ترونه راغلي دي، ترونه زامن راغلي دي، او موږ وایو چې زموږ د شانت مینا محبت په خپلو کې اتفاق او اتحادي، او دا یو وروګو مختصر غونډه پروګرام کړی دی کنه. او دا ټول السلام علیکم، زه ټول ترونه تا ترونه زامن تا ماشومان تا او ټول ته هر کاری وایم. موږ یو خپل پروګرام کړی دی، ما زار خو خو هم پخکړی دا سب ډیره پاره چې موږ اتفاق اتحاد قائم دایمو ساتي، او لټو ټول نظامونه ټول یو ځای تر غون شو خپل گپ شپ لګو او ټوک ټک کال یو پر سره نه یوازې خوراک، مطلب نه چې موږ خوراک کو، مطلب دا موږ ټول یو پسې دا به باندې خوشاله دی. الله دې ولا هغه جهان هسته کی، او دې ټول د ټول نظامونه ټول ډیر شکریا چې موږ په یو کال باندې ټول راغون شو، او بس یو خپل پروګرام تک سیټ کړی دی. دسترخوان ما دې وړول دي، او ما شاده سترونه راغلي دي، او سترونه اوس راځي د ماستان منځ شو. ماشاء اللہ ډېر ښکلی پروګرام دی، او دعاګانې کوي او شعر هم کوي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډېر ښکلی مو کړه، او زموږ ماشاء اللہ حاجی صاحب او کشر حاجی صاحب او نهار کاکا او ایاس کاکا خیر بار خیر سودی کړي، او محمد نواز کاکا او نواز کاکا او منظور او شہید او خارون او وکاس او ذیشان او یاسین او عباس او حمزہ او مرسلین زحیب احمد او محمد اسامہ احمد او احمد نیاز او سدیس احمد او شہزاد او شہباز او شایان او شاہ محمود بدا ٹول چراغلی دا خوشحالی مکرا، او زم چې ارمو کې ان شاء الله تاسو مو کې ملاوي کې ان شاء الله چې پروګرام کې کو خو خپل چې تاوان پکې کو، او د سره اتفاق او اتحاد پیدا کیږي، او مطلب دا چې د سره مینا او محبت پیدا کیږي، او دا د مینې یو اظهار دی. شیطان رجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ نن پروګرام کړی دی، او ماما اخلي پخلی کړی دی، او تر زامن راغون شوي وو، حاجي صاحب دی، او بایګان راغون شوي دي، او تر زامن راغون شوي دي، بس انجوایمنت. السلام علیکم بایګانو، دا زما کاکا زامن ټول راغون شوي دي، او ترونه او ټول کنه، او نن د جمعې شپه ده، او اووم تاریخ ته کنه، او 2021 نو الله تعالی دا کال چې کوم موږ باندې په خیر خیریت باندې تیر کی، بغیر څه واقعا بغیر څه تکلیفه په خوشحالو باندې تیر کی. بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې څومره ملګرو دا دغه کړی دی، نو ټول حاضر دي، او پروګرام ان شاء الله ډیر خو په خو دغه باندې کیږي، نو ټول زمونږ رویرونه او رونه او ټول کخیر ان شاء الله موجود دي، او الله پاک دې په خیر باندې وکړو. د دې نوي کال لپاره چې کوم پروګرام دي دغه کوي، نو هغه کې ټول ان شاء الله دغه دي کوي. ګیر چاپېره نو مینه پهلا کې مرو ګرځوا، او ټول ماشاء الله لکان راغلي دي، مشران کشران ټول، او خو درانه پارٹی کړي دا د جمعې مبارک شپه د لکان وی پروګرام بو کو، نو وی سم دا ماشاء الله، او بس الله دې زمونږ د رزق نشي. شیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاء الله لړ خپل پروګرام دی، زما بچي زما ریلونه او زما رونه چې کوم دی کنه، نو ان شاء الله دې پروګرام کې انوایټ دي، او ډېر خو خوندور پروګرام دی. دا د کال 2021 اوم تاریخ ته داتم د جمعې شپه ده کنه، او هغه چې کوم دی نو دې پروګرام کنوینر چې کوم دی نو دغه هارون احمد او شهید احمد او زهیب احمد دې انچارج دي، او دغه چې کوم پخلی ډېر خپل پخلی جنید احمد ډېر خپل پخلی وکړو ان شاء الله. دغه اتفاق ته حاصل غوږم په مې دي چې خدای پاک ته ادي دا یو سر جذبه همیشه لري، یو بس اتفاق ته دا یو اتفاق یو مظاهره ده چې دی خدا خو به ارزه کوي، خو صرف د دې اتفاق د پاره کیږي دا موږ ټول نو یو اتفاق یو اتحاد یو یو مینه یو بسم یو موتی یو. او دا السلام علیکم. بعد ته پوښتنه کوم چې شهباز دې پروګرام په اړه کې څه وایي کنه؟ السلام علیکم. او زه ډېر زیات خوشاله شوم چې دا زموږ ټول تر زامن را جمع شوي، او دا ډېر خپلې د تر زامنو پکې محنت وکړو په دې پروګرام کې، او ډېر زیات کوشش وکړو، ډېر زیات خدمت وکړو، او زه په دې خوشحاله یم چې زموږ اتفاق اتحاد دغه شانتې خدای پاک نصیب کړي، او داسې ټولو خاندانو یا شان ته پوښتنه کوي شان د دې په باره کې څه وایي کنه؟ پروګرام حاجی صاحب وایا. السلام علیکم. زه څوک یم بچا؟ خو بس زما تر زامنو چې زه را وخته په دې پروګرام کې، او الله دې تل عمر خوشحاله ساتي، او خاد او باد او بریالي
په پټولي سبزې کې صحیح ده او بس خوشاله اوسه زموږ دی همیشه دا شند اتفاق او اتحاد او همیشه رب ساتي او بس رب دې د دې وسیله ولا ورکې نو دغه دواګانې کو خاص کر شنوله او زهې بریده او شیزاد لا شایان لا پسیب لا نگار کاکا گل کاکا ټولو لا شیزاد نه دغه ویلو چې شیزاد درې په باره کې سی پروګرام په باره شیزاد دې پروګرام په باره کې سی پروګرام خو ماشاءالله ډېر خو روان دی او وخت تیار شو مدارې کسان ناشتي کسان رو رو کینی بس نواز کاکا پاتې دی نواز کاکا لا نه راغلی نور کسان را رسیدلی دی کار پروګرام تیار دی کنه نو دا خرو بیا به خبرې کوو انشاءالله Yeah, that's not a problem. What do you want to do?